محمد صابر د پغمان د ولسوالۍ اوسېدونکی چې د دغه فارم مسؤول یم او دغه فارم هم په دغې اندازې جوړ کړی ده. له یوې غوا څخه موږ شروع کړی اوس انشاءالله اووه ویشت اوښ غواګانو ته رسېدلي دي او موږ نور هم کوشش کړو چې د پغمان ولسوالۍ کې دغه مالدارۍ ته رشد ورکړو او له خپل کار څخه ډېر راضي یو انشاءالله تعالی چې آینده کې موږ غواړو چې ښه صحیح خدمت وکړو په وطن کې او ښه نسلونه راوړو او موږ کار واخلو ترې. له حکومت څخه هم دا تقاضا لرو، له موسسو څخه چې موږ سره همکار اوسېږي، او بل موږ غواړو چې مالونه صحیح شودیتې واخلو، ښې پاکې، او د کابل ښار خلکو ته موږ صحیح شی ور ورسوو، ور یې کړو چې مرض نه یې پکې، پاکې صحیح. او نور په مالدارۍ کې هم دغه پاکوالی ډېر مهمه ده، د شودو پاکوالی چې موږ په صحیح طریقه باندې شودې واخلو. دغه کوم ځای چې تاسو وینئ، دغه ځای د ولشلو لپاره مناسب نه ده، ځکه چې دلته او که ولشو دلته غیر مناسب ځای، دلته مکروبونه زیات دي. موږ خاص ځای لرو چې هلته به له خیره ځو او هلته به غواګانې ولشو. په ولشلو کې دغه پنځه خبرې مهمه خبرې دي، چې اول پاک ځای ته راوستل چې دا موږ اوس راغلي یو. دویمه خبر دا ده چې اوس به آماده کوو ولشلو ته. درېیمه پاکول د غلان ځي. درېیمه خبرې د ضد مکروب بی کولو چې شودې تې اخلو. څلورمه به بېرته بیایو ځای ته، سابقني ځای ته. غوا سره باید چې ځکه نرمه رویه وکړو او زش په نه وهو یا نه وهو، چې که چېرته بیا د غوا سره زش ووایو دا بیا ضد کا شودې نه پرېږدي، ډېرې کمې شودې کا، خپلې شودې نه پرېږدي. غوا د موږ آماده شوه ولشلو ته. اوس به د دې تی په شیرګرمه اوبه پرېوینځو، هم به پاک شي او هم غوا شودې خوشې کوي. ولیده چې موږ دا غولانځه د غوا په عادي اوبو پرېولم، اوس به یې ضد میکروبي کوو، چې دا ایډین دي دا به پکې استعمالوو، او دا چې دي ګلیسرین دي دا یې دې لپاره ښه دي چې چسپک لري، دا دوا ځان سره ښه ساتي چې میکروب له بینه ووسي. ماز چسپک ښه اوس آماده شوه دي موږ دوا چې استعمال یې کړو. یوه برخه ایډین دي، یوه ګلیسرین دي، او اووه برخه اوبه دي پکې. اوس دا آماده یو چې ضد میکروبي اوس خو م ضد مکروبي کړه څلور واله ته یې، اوس به دېرش ثانیې ورته وګورو چې مکروب مړه شي. دېرش ثانیې اوس پوره شوې. اوس به موږ تای د غوا په دې کونج باندې یو پاکو، په دې به یې بل پاکو، بیا به یې داسې راوړو، په دې به یې بل پاکو، په دې به یې بل پاکو. اوس به شروع وکړو په پاکولو. دا پاک شه، اوس به یې دا بل په دې کونج پاکو، اوس به دا په دا بل مخ راوړو، اوس به دا په دې پاکو، دا به یې په دې کونج پاکو. د موږ بعضې خلک دي چې په دې پلاستیکي لوښي کې غواګانې ولشي، دا غیر صحیح دي. دې لپاره چې دا په مابین کې وړه وړه سوري لري چې په سترګو نه معلومیږي، کله چې غوا پکې وولشو دو کې شودې پاتې کېږي، بیا چې بیا غوا پکې ولشو هغه شودې مکروب نیولی، دا نورې شودې هم مکروبي کېږي، دا غیر صحیح شودې. موږ باید چې له دې لوښي څخه استفاده وکړو، ځکه چې دا نکلي ده، په مابین کې سوري نه لري، ډېر اسانه وای کېږي او دا صحیح شی ده. مخکې له دې چې غوا ولشو باید چې اول خپل لاسونه پرېوینځو، په دې مایع ظرفي باندې دا دې لپاره دا نوکانو د ګوتو څوکې باید چې هغه کوچي نوکانو بیخ کې کېدای شي چې مکروب ځای نیولی، او په دې طریقه ټولې ګوتې پاکې کړو.
دا څو قطرې ویلې چې موږ دا شیدې تیل لري کوو څومره له لاسلو خلاص شو دا د و لاسل شو پاس له لاسلو بیا غیر مکروبی کی پاس له لاسلو سکه بیا په دې دوا وینځو دې لپاره چې د تیو خلې د لاسلو د قوسکا په دې سره د قو پورې خلاصې پاتې کیږي په دې دې لپاره وینځو چې 50 فیصد دغه مرض د غلون زده چې پیدا کیږي د دغه مخنیوي کوي لکه څنګه چې ویلې چې له شلو د قوس کته 150 دقو پورې پس له شلو د غوا د غلانز د تیو سوري خلاص پاتې کیږي نو اوس هم د غوا لپاره خوراکه آماده کړي چې بیرته سابقنی ځای ته بیایو دې لپاره چې کچیرته لاړه شي خپل ځای کې هلته څملي نو هغلته مکروب زیات دي چې څملي دا بیرته امکان لري چې په مرض د غلانز باندې اخته شي کچیرته واخه او مخکې آمده ای ورته تیار کړی می نو دا څملی نه بیرته په واخو او بو دریږي نو دغه وخت چې دا پوره کیږي انشاءالله مخنیوی کیږي له مرضه شایان ورته جوړو چې په دې کې جوارو وړه او سبوس او پنجولا دي خپل ځای ته م راوسته اوس به خوراک ورته برابره کړو دغه د اوس غوا اخته شوه پاکې اوبه شکي او خوراک م ورته برابر کړو اوس نه څه